هاي مينا تنقى وبركاستي تشاني ولا خو بعد انا وخو سبب دينا خشي تنقى بيشو بيهي كندلي نا بيش ويكرت خيد لك بال خوزيغي را خوزيغي نوائي بال بكي نو ان شاء الله چې سبا پریکټس وکړو بس بیخي و رډ هوا ګرمش تا خو د سي ډیر زیات نه ځکه کله ورې شي کله مرشي ډیر ګرمي نه راځي او بلګي پانی پهله اس طرف هي پهله اس طرف شي جس هم ډے نايټ کھیلیں گے نا تو دوپهر کو سی بریز آئے گی اچھا تو ایسی ہو ایسی ہو اوس دیکھوانا تھا صبح میں الله یتما معلومات مکړی د گراوند باندې 270 اوریج د ونډې کې نو 270 پورې سکور کیږي لکه دغه اوریج د گراوند باندې او پیچ هم سیده ده بس بسنتي بسنتي څه خبرې کوي څه خبرې کوم خو تا غلط نور نور الحق چې کنا نور نور کی صدر تو کوم او نور نو او نبی مونګه بزنس کلاس ته نو دوخه او دسر تمه کواله ریشه دسر د بزنس نه واړ دي کوشش غږ درته کوي نو نبی ورته راځي ترته غږ درته کوي انجونی تن او د مونږ سره راغی ها زم نو ته مرش ډیرو نبی نو ته کوشش غږ درته کوي او د وس ولار دې مونږ نه ير شو دا ای زم پرې خو دمو خندان او بیا غمو وکړه کنه زم